دین څه ته وایي په دې زنن موضوع کې خبره کوم کوونه شو په بله جمعه کې بیا وکړم دین و وسیع مفهوم ہر جائز اور ناجائز کام کرو اور مت کرو ما یتدین به الرجل جس کے اوپر لوگ زندگی گزارتے ہیں اس کو دین بولتے ہیں او نا وکا مکوا ٹکدا یرزو یرنزو نجی زپدی کی نشتے دا دین دے دا تا دا چشی دا وجه نوائی زپکی نشتے دا با دین او جیز در سر دا دین دے نا اورو را دا کار نکوم دا دین دے دا نا چه وی دا با دا دین پا بنیاد وی تالا با دا ویلی چه دا سیزے کی نا ہوا ہے او دا دین دے ما یتدین به الرجل نوجوانی سے لے کر بڑھاپے تک مرنے تے دم تک آدمی جس چیز پر زندگی گزارتا ہے اس کو کہا جاتا ہے دین یہود نصارا دارا لنک را مختصرک دین څه ته یو مونږ یو روزه یو حج یو زکات یو تسبیح یو ګیره یو څو شیان بس نور خبره د دین نه وته نه چې زمنګ دین سره کار دی تبلیغیانو باندې چې د الیکشن وخراش زمنګ داسې نور دیندارو خلکو باندې چې کله دا وخراش څه وي د جهاد وخت راشي میسنګ پرسن وخراش د مسلمانانو د حقوق وخراش د قیدیانو د حقوق وخت راشي د رعایاو د حقوق وخت راشي سرکار کې د بدله او د نابدله وخت راشي زمونږ اداري صحیح کار کوي که ناکاره کار کوي دا وخت راشي زمونږ مسلمانان څه وایي یاره زمونږ څه کار دی سرکاري کارونو سره مونږ خپل دین سره کار دی د دین څه ته وایي مونځ او دس روژه ښځه در نه بوتله نه چې زمونږ دین سره کار دی ښځه دین نه دی لوري در نه بوتله نه چې زمونږ دین سره کار دی عافیه بوتله صدیقه نه چې زمونږ دین سره کار دی اولو که عافیه را خلاصو نه چې زمونږ دین سره کار دی عافیه را خلاصول دین نه ووتل دا کمال و د یهودو قرآن ته ناست دی او د تندې مرې قرآن د لاس کې دی د تندې مرې دقه شی یهودو نصاراو غوښته او کامیاب شو نفلونه نه دا صلات تسبیح نو یهودو نصارا ولګېدل دین راغونډولو لکه چې لوهار وسپنه ګرمه کې ټکاو دومره پلنه وسپنه وي داسې راوړي لوی شی ته جوړ کړي چې هغې ته سر یو نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم نو لہذا دین نے داسی شے جوڑ کو چی دائرہ مختصر وحل ٹکول دین نہ باہر سیاست دین نہ باہر حکومت دین نہ باہر الیکشن دین نہ باہر پارلیمنٹ دین نہ باہر دا ادارہ صحیح کار نہ کئی دا دین سر تعلق نہ لئی جماعت تانا نوزا با دین چی کئی جماعت تانا نوزا تالے دین ٹکے راغستو دے طرف نہ ٹک ورکوا دے طرف نہ ٹک ورکوا دے طرف نہ ٹک ورکوا دین نے ادا سے شے جڑ یو مونز یو رجا یو حج یو زکات نہ جی منگا سیاست کی گتی نو زمون دین سرکار دے ولی دا سیاست سے شے دے سیاست دین دے جمہوریت نا سیاست جمہوریت جانتا ہے و بلادا سیاست جانتا دین دے ساس یسوس سیاست تسوسهم الانبیاء دا بنی اسرائیل و حکمرانی باب بادشاہانی باب انبیاء کولا داود علیہ السلام بادشاہ سلیمان علیہ السلام بادشاہ فرعون تا موسیٰ علیہ السلام مدرد ورطوئی جس پا کما علاقہ باندی موجود ومن نبی ہو کر زستا قانون نمانم قانون بدی دے کہ دا اللہ تعالی چلی دانشی کے دے چھے تبو بنی اسرائیلو کے مسنگ پرسن چھوڑاوی دانشی کے دے چھے بنی اسرائیلو باندے بغواگانے سرائی لکنن زبنگ پختون قوم صرف غلام دے تانا صرف خدمت ہے اور دے کہ جاسوسی چی کہتے ہی کہے دا مور جاسوسی تک ہے دا خور جاسوسی تک ہے دا اورور جاسوس مولا دے جاسوس ملک دے جاسوس ایم پی اے دے جاسوس امینے دے جاسوس افسر دے جاسوس کنی تخو نرشت تخو افسریوں کا اسی چو قدر نشے لگے دے تالا چی دا اردو والا کال راشی تا ٹک بشی کہے ستاٹول قانون اڑاوش دا اولی
تا دا دین پر خیره چه شیده پر خیره اللہ تعالی اعلان کئی یا ایوہ الذین آمنو پروردگار عالم اعلان کئی قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر ولا يحرمون ما حرم اللہ ورسولہ ولا يدینون دین الحق من الذین اوتوا الکتاب. اللہ تعالیٰ فرمائیے خلقو قاتل الذین جنگو کے جہادو کے قتالو کے آغو اہلی کتاب سرا آغا خلق چاگوی تا کتاب ملاو دے مسلمان اہل کتاب دے یہود اہل کتاب دے عیسائی اہل کتاب دے من طولو سر آسمانی کتابونا را سر دی اللہ اعلان کئی چھ دے آسمانی کتاب منی او زما قانون نمانی جنگ ور سراو کا ترکل پورے ور سراو کا اگو خلق سرا لا یومنون باللہ چھ دی پا لا ایمان نشتا ولا بالیوم الاخر نے پورز دا قیامت ایمان شتا ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسولہ اللہ و رسول چکم چا حرام کری دیا گا دے حرام نگنی اللہ گنا حرام کڑے دا منگے حرام گنو اللہ کا جواب راکوا اللہ تعالیٰ دا خز بربند استل حرام کڑی دی منگے حرام منو جواب راکوا نہیں منو اللہ شراب حرام کڑی دی منگے حرام منو اللہ آئیس حرام کڑی دی منگے حرام منلی دی اللہ تعالیٰ لکانو سرا یاری حرام کڑی دا ستا ملکی دا لکانو پا یارے باندے سزا شتا اللہ تعالیٰ پٹی یارانی دا جنکو سرا منع کڑی دی ستا پا ملکی دا غید پارا تحفظ خوشتا خو قانون نشتا ولی ستا ملک حرام نگرنی دا سیزون ستا ملک حرام نگرنی ستا ملک پغلا باندے سزا شتا ستا ملکی دا پیسو پا قبض کولو باندے سزا شتا یو سڑے دے ڈبل شاو دا ٹرپل شا پنو کربونا دولتو گٹی او حقا باونی ولیشی سو میاشتی سزا بتی رکی بیا با ورطوی چی ما سرائیس نشتا ورطوی بچی سب پا مخد قانون نشتا دے دا پرولی تے حرام نگر اللہ فرمائی ولا يحرمون ما حرم اللہ ورسولہ اللہ و رسول چکم شے حرام کرے دا قوم یہ حرام نگرنی مسلمان داتا حرام نگرنی تا ناکار سڑی تا ووٹ ورکول حرام نگرنی تا دنیا پرس سڑی تا ووٹ ورکول تا سر ووٹ دین نگرنی تا دارائے دا سر دین نگرنی جمہوریت تی منفی کا جمہوریت خمنگم دین نگرنو جمہوریت خمنگم ناروا گرنو جمہوریت تمنگم غلط وایو خوچ کلا دا شے دا مسلمانانو باندے دا مسلط کولو دا پارا دا یو کاغذ دے نو دا دے دا پارا بتا سڑے نگوری او تبے ہر خرلا ورکائی